یوازې د انجونو لپاره د کتابتون په یو خصوصي پانتون کې جوړ شوی چې یوازې انجونې پکې مطالعه کولای شي. د کتابتون د 15,000 جلد کتابونو ظرفیت لري. ساينسي او د ټولنیزو علومو کتابونه پکې شته. د کتابتون یوازې د خزو لپاره دی. خزې اداره پر مخ وړي او مطالعه کوونکي انجونې دي. برېښنا حبيبي یو محصله ده. راته هغه کتابونه خي چې دایې په دغه کتابتون کې لولي. برېښنا حبيبي وای د کتابتون ته ځکه ځي چې یوازې د انجونو لپاره دی. کتابخانه فرق یې نورو کتابخانو سره دا دی چې کله موږ د کتابخانې ته راځو صحنه هم راحته وي. دلته ټول انجونې دي، فضا ډېره آرامه وي او مطالعه دی او آرام فضا لپاره، یعنی آرام فضا کې کېدای شي چې موږ مطالعه وکړو. نو که نورو کتابخانو ته موږ مراجعه وکړو، هلته هلکان او نور یعنی بیروبارو دا خبرې وي. دا کتابتون د مورا په تحصیلي او تعلیمي کمپلیکس کې دی. د دې کمپلیکس مشري وای ژر به دا کتابتون ډیجیټل او آنلاین هم کړي. تر سلو زیات کمپیوټر به دا کتابتون ولري. زهره بیا وای د انجونو او ښځو لپاره د یوې ځانګړې کتابخانې شتون په دې خاطر اړین دی چې ډېرې انجونې نشي کولای په داسې کتابتونونو کې په ډاډه زړه مطالعه وکړي چیرې چې نارینه وي. زهره د طب محصله ده. دا د اناټومي کتاب دی. د انسان د بدن په ټولو غړو بحث کوي. دا د نور فزیک دی. دلته شته ټول کتابونه د طب دي. د مورا تعلیمي او تحصیلي کمپلیکس له یو کال راهیسې تاسیس شوی. دا خصوصي تحصیلي کمپلیکس هڅه کوي تر څو یوازې انجونو ته د زده کړو داسې زمینه برابره کړي چې له اداري کارکوونکو نیولې بیا تر محصلینو ټولې ښځې دي. په معالجوي، طب، ښوونه او روزنه، اقتصاد او کمپیوټر ساینس کې زده کړې ورکوي. د تحصیلي کمپلیکس د زرو انجونو لپاره لیلیه هم برابره کړې. هغو انجونو محصلینو ته چې د لرو سیمو دي او د شپې ځای نه لري لیلیه ورته برابروي. نرګس نیازی د دې کمپلیکس مرستیاله ده. وایي 300 محصلین لري. دا چې ولې مورا یوازې د انجونو لپاره دی داسې ځواب وایي. اصلا هدف د مور اصلي هدف هغه انجونې دي چې په جنگ ځپلو سیمو کې اوسي، په هغه سیمو کې چې د تعلیم زمینه ورته د نامنې لامل نه ده برابره، یا هغه ولایتونه چې پوهنتون نه لري. که کابل ته هم راځي دولتي پوهنتونونو کې نه جذبېږي. زموږ هدف داسې انجونې دي چې دلته درس ووایي. او بل هدف مو هغه انجونې دي چې کورنۍ نه غواړي، په مکس یا ګډ تعلیمي چاپېریال کې درس ووایي. دا کمپلیکس د ماشوم انجونو لپاره خونځي هم لري. د خونځي د زده کوونکي وایي چې څنګه په کتابتون کې د کتابونو له لوستو سره آشنا کیږي. کیسې دي، نور سبقونه کاغذي، نور کتابونه دي. په وروستۍ لسیزه کې په افغانستان کې په ګڼ شمیر خصوصي پوهنتونونه او خونځي فعال شوي. یو شمیر پکې د انجونو دي، خو داسې علمي مرکزونه لږ دي چې یوازې د انجونو لپاره وي. ځینې وایي داسې مرکزونه هغو ښځو او انجونو ته د زده کړو زمینه برابروي چې کورنۍ یې د ګډ تعلیم له امله علمي مرکزونو ته نه لیږي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.